بسم الله الرحمن الرحیم. په دې کلاس کې موږ راځو موږ به جنرال ټرانزیکشن اډ کوو دي ځکه دلته موږ راشو جنرال ټرانزیکشن انټری به موږ کوو چې پای کې موږ سره سی ایکویلیټي راولي دی او مطلب فار ایگزامپل موږ سره دا غلط انټریو لګی دا چې راي ایکویلیټي موږ په جنرال انټری باندې راولو. ها ورې دا پر داسې کار موږ کوو الریډي موږ ته یو پروجیکټ کې به کړم دی نو موږ به ما شانتي انټریز راولو ما انټری موږ دا چې کله کدا اوس الریډي موږ کړی دی کنه بلاړ شو موږ هډ ډیجیټ هم دا کو ځکه زمونږ ټیبل زیات تر ټول چیزونه چې کوم دي سره سیمه جوړ دي کنه موږ رائټ کلیک کوی اکاونټ ته برا شو اډ وګول لګیو بل فارم فارم جنرال انټریز فار ایگزامپل موږ انټری غلطه ولګي نو موږ دې طریقو باندې چې کوم دي دا انټری بیا موږ بیلانس کوو فارم جنرال انټریز بالکل دا موږ څه کو دا موږ بیا دا طریقه سره وکړو دا انټری بیا موږ بیلانس کوو دلته بازار شم دلا دا کوډ به سره کدا ټول د ډیزاین و دراواخلم لکه پیسٹ کړم دلته ٹھیک ده دا ودی چې پیسٹ کوم ٹھیک ده دله وزور کوم جنرال انټری په هر اکاونټینګ سیستم کې او جنرال انټری می خاصه چې اکثر انټری غلطه ولګي د ایکویلیټی لپاره به بیا ریورس انټری تاسو اخلي نو دا ډیبټ او دا کریډټ اکاونټ به مینولی سلیکټ کوئ او هغه په بیس باندې کې نو دا طریقې به تاسو اپلای کوئ. ها دا موږ سره جنرال انټری کنه جنرال ټرانزیکشن به ته لګو انټری نه جنرال ټرانزیکشن دی ٹھیک تا جنرال ټرانزیکشن نو جنرال انوایس بس دلته تیاریږي صحیح دا جی ای ان سره تیاریږي نو راځو دا او دا فارم سلیکټ کړو موږ د پراپرټیز سره شو الله فارم سلیکټ کې به پراپرټیز سره شم دا بس سنټر سکرین کو وځم مینیمایز بس ختم او راشه فکسینګل چې کوم دی دا موږ دې ځکه صحیح برابر کو هغه نه بعد موږ سره داري فارم لوډ ته بلاړ شو او په دې باندې برا شو دا بس دې صحیح راولم دا بس دې کې لوډ ٹھیک دا الریډي موږ سره سم په combo helper class I think the kishta kunishta source code data combo helper account header head na then da aa gaya کدی کې دوسرا نشته راځو دا راوالو بیا چې نشته دا ولر شو ٹھیک تا مو سره فیل یوزر آی ډی دی هډ اکاونټس دی مو سره کنټرول اکاونټس هو پای هډ آی ډی مو سره سی لیکل نه نو یو کاپی خیر دیوال او دا ودی ختم او فیل کا ما سره سره اکاونټس کنټرول سی ایم بی کریډټ ٹھیک ده بس دې کې بس د سلیکشن کېږي راغې نه بعد بیا دې انټر کېږي ښه دلته موږ راغې نه بعد په دې اماونټ باندې په دې بل باندې زه چې په دې باندې سو اماونټ باندې راشي د دې په دې هغه دې کی پریس باندې دلته موږ دا کوډ هم پیسټ شو مطلب دې موږ سره صرف ډیجټس اخلي باقي به کسی دی بیا پروسس نه مخکې لغوه باقي پاتې نشو نه بس باقي سره پروسس کولی خام باقي به کسی شته نه دا به کنټرول سی سره موږ راوالو دا موږ راشي نه
پروسس کې ویل د سٹور شو دا مو سلیکټ کو دا دین اور غره کاپی کوم په عمل ته وړو یو کلاس په ولو خو راشم دي زه ته دلته موږ راشو دی کم ځای ته سورس کوډ ته وایي سورس کوډ ته او سورس کوډ ته به راشو ایډ وکړو دې ځای کې څه کلاس اکاونټ ټیک ده بعد به دا زه راواخلم دې ځای کې او پبلیک ښه د هغې نه به موږ سره څه راځي دلته به موږ سلیکټ راولو دلته موږ سره دا سلیکټ اکاونټ هیډ اکاونټ فرام کوم ځای نه دلته خیر ټایټل دی ښه وی کنټرول لیست واجبي دغه ته دوباره ایمیل سرور ته دا سیټینګ صحیح کو ډیټابیس ته موږ راشو ډیټابیس اس آر او منیجمنت سیسټم دی زموږ دا ویوز ته راشي ویوز کې موږ سره څه دي سلیکټ کې دی ټیک ده نو دې کې موږ سره څه دي بالکل دا راوالی اول خو دا سیټ کې ټیک ده بیا به ورو ورو ورته سیزونه سیټ کړو دا موږ سره دا شو بیا ټایټل دی نو اکاونټ کنټرول ټایټل دا اکاونټ کنټرول ټایټل شو نه بیا موږ سره هغې نه بعد موږ سره به څه راولو نو یو اکاونټ هیډ آی ډي راولو دا یې شو اکاونټ هیډ آی ډي دا زموږ شو اکاونټ هیډ آی ډي او بله به موږ راولو کنټرول آی ډي کنټرول آی ډي که نه او اکاونټ سب کنټرول آی ډي پکې شته نه دې ته ضرورت هم نشته بلکې اکاونټ سب کنټرول آی ډي به زیرو شي ښه دغه شانتې به دې ځای ته هم بیا راشو بیا وي کنټرول لیست نو بیا راشئ دلته دا موږ سره اکچولي دې ځای نه راولو ټیک ده دا نه اول د دې ځای نه راوستلو
پای کې موږ سره سي دي پای کې موږ